بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 13 دی 13. زه به راشم یو نیو فایل او کریټ کم. نیم به ورکم چې کلاس نمبر 13 ډاټ ایچ ټي ایم ایل. زه به دې نه پس انټرنل سی اس اس یوز کوم. شو ټوټلی به زه انټرنل سی اس اس یوز کوم. نن چې زموږ سره کوم ټاپک دی نو هغه زموږ سره د ویټ هایټ دی زموږ سره ویټ 10 او بل مو سره دی border and background color. ټیک شو. background به ورکو زه. نن زموږ سره دا ټاپک دی. ټیک شو. هایټ به وایو، ویټ به وایو او border به وایو او څه به وایو، background به وایو. انتهایی اسان دی ټول، یریږئ مه. د ټولو نه اول به دلته کې زه پاراګراف واخلم. زه انټرنل سی اس اس یوز کوم. دلته څه واخلم، سټایل. ټیک شو. دلته کې دې ځای کې به زه یو پاراګراف واخلم په نیم سره وبلیکم چې this is paragraph. ټیک شو. پاراګراف دا مې یو پاراګراف ولیکو او دې نه پاسه یو هیډینګ اخلم H2 پرس کا واغست چې this is heading. تر اعظم سرور ته ریفریش ګولایو سوري ګولایو دا راغی. this is heading او this is paragraph. نو سکو په دې باندې د ټولو نه اول لري زه ورکوم بیکګراوند کلر. بیکګراوند کلر به دې له څنګه ورکو، فرض کا دې ځای کې دې له ما نیم ورکو فرست کلاس مې ورکو یا آی ډي مې ورکړو. څه به ورکمه، فرست. ټیک شو. د ټولو نه اول دې له زه ورکوم په دې ځای کې بیکګراوند کلر. نو زما څه چې کلاس ته په ډاټ سره اکسس کوم کنه، ډاټ فرست باډي سٹارټ کلوز او څه به واخلم دله بیکګراوند کلر. نو بی سی مې انټر کو. ټیک شو. بیکګراوند کلر مې ځکه کې ورکو. بیکګراوند کلر څنګه ورکو، نو بیکګراوند کلر فرض کو ورکو داسې. راشي تاسو دلته کې وګورئ سره راغی بیکګراوند کلر راغی خو چون کې پیکس چې کوم دیس از پاراګراف ته هم دا شانتي ویټ او هایټ هغه شانتي راغی. دلته کې راځم دله ورکوم ویټ. د ټولو نه اول وایو هایټ ورله ورکوم دلم چې څومره 30 پکسل فرض کا. تاسو ته واضح شي ښه او ریفریش کړئ. داسې زیات شو، لږ نورم زیات کړئ 60 کړئ. ډبل شي تاسو ته خو شي ورته وګورئ. دا موږ څه کې یوز کوو، موږ اکثر پر بارډر کې یا موږ اکثر پر هیډر پوټر کې تل یوز کوو. ټیک شو. موږ داسې دله سور کوم داسې هایټ ورله ورکو. دله زه ویټ ورکوم. ویټ ورله هم ورکولای شو. ولیکم چې ویټ او ویټ ورله ورکوم ما فرض کړه دله ویټ ما ورکو 400 پکسل. ټیک شو. ویټ مې څومره ورکو 400 پکسل. نو ګورئ 400 څومره وي داسې راغی. نور هم راکمولی شو 200 ته 300 ته داسې رارسولی شو. تاسو بیا ځان په خپله پریکټس په دې باندې وکړئ. ښه دا زموږ سره شو هایټ او ویټ. اوس راځو بارډر ته چې بارډر څنګه ورکو. نو د بارډر د پاره دې ځای کې زه راځم لیکم چې بارډر ګورئ ورته بارډر ورکوم او بارډر څومره ورکوم. نو فرض که زه ورکوم دله چې 10 پکسل او 10 پکسل مې ورکو او سالډ زموږ سره لازمي دی. خځې سالډ نه کار به نه کوي زموږ سره. زه په دې کلیک کوم د دې سره بارډر چونکه ډېر زیات دا به کو داسې 6 پکسل وکړو. ریفریش
نور هم که کمیږي نو ښه به وي چې 3 کو نو زه هم داسې به ټیک وي داسې ټیک شو دا دې سره بارډر راغی که اوس تاسو وایئ چې بارډر له کلر چینج کړئ دلته به څه ورکړم بارډر کلر بارډر کلر داسې به ورکړم بارډر کلر څنګه پکار دی فرض کړه مونږ ته پکار دی بلو نو بس بلو مې داسې ورکړو ټیک شو داسې بلو شو مونږ داسې ورکولی شو زه دلته کې ورکولی شم چې بارډر ریډیوس مطلب ګولایي چې کومه راځي څومره ګولایي پکار ده 30 پکسل پکار تاسو وګورئ دلته کې مونږ 30 پکسل څه ورکړي ګولایي داسې ورکړی داسې راګول شو ټیک ده یا ډېر زیات شو فرض کړه دا زه 10 کوم سوري 10 کنټرول اس دلته کې راځم ریفریش نو تاسو ورته وګورئ مونږ داسې دلته څه ورکو ریډیوس مې ورکو تاسو دلته کې وګورئ کنه دې را کارنر څنګه راغی دا زګونه ریډیوس کې داسې راغی ټیک شو نو موږ داسې دلته ریډیوس هم ورکولی شو ښه که تاسو وغواړئ چې موږ ریډیوس یو سایډ له ورکو دلته فرض کړو زه یو پاراګراف بل اخلم کنټرول ډي او دې له نیم ورکوم کلاس نیم به زه ورکړم سیکنډ ټیک شو په دې ځای کې به زه واخلم چې ډاټ سیکنډ باډي به واخلم دې له زه څه ورکوم دې له زه بارډر ورکوم نو ټولو نه اول به دې له زه ورکړم بارډر به دې له زه ورکړم فرض کا 4 پکسل او سولید ټیک شو داسې دا یو راغی بل کنه چونکې بارډر ډېر زیات موږ ورکړو دی دغه له ورغی ښه ټول پاراګراف ته داسې ورکړل شو مطلب دلته کې بیک ګراوند چې کوم دی هغه کم وکنه زه به دې له بیک ګراوند کلر هم ورکم بی کلر فرض کو هم دا مې ورته ورکو ټیک شو خو دې په منځ کې لږ لیکل کوم او په کې لیکم دا به کاپي کوم دې ځای نه کنټرول سی دلته به راشم کنټرول وي چې منځ کې لږ دغه راشي داسې ښه ګورئ ورته اوس داسې نه ټیک شو لږ ګیپ شانتې راشي او دې له هم زه څه کوم په دې باندې هم زه اپلای کوم ویټ او هایټ له هم دا ورکوم کنټرول سی دلته راځم کنټرول وی کنټرول اس تاسو وګورئ هغه څه په هم دا شان اپلای کړو خو باقي چې کوم ریډیوس نه اپلای نه کو کلر وغیرہ ګورئ یو خبره بل یاد وساتئ دا چې کوم کار ما وکړو د زګین کې کنه د کلر او د سالډ او د څه چې ما د زګین کې ورکړو ټیک شو دا څه دا درې ونه کارونه ګورئ تاسو کنټرول اس کوي چې څه کی بارډر هم لاړو کلر هم لاړو ریډیوس هر څه شو ختم دا موږ په یو ریډیوس سوري شته دا موږ په یو لاین کې هم څه کولای شو ښه لکه څنګه زه لیکم چې بارډر ټیک شو بارډر او دې ځای کې زه ورکوم چې څومره 3 پکسل دلته زه ورکوم چې سالډ دلته زه ورکوم چې گرین یا بلو نو دا غي نیم به ورکم فرض کومه ته په کار بلو ګورئ دا ټول کارونه ما په یو لاین کې دی وکړه وګورئ تاسو ریفریش کړئ هغه واپس مخکې نشان شو ټیک ده مخکې مې څنګه کړو کنټرول زی وکړم تاسو به اوس وینئ چې مخکې دا سوی په دوه لاینو کې ټیک شو اوس مې یو لاین کې وکړو تاسو هم کولای شو خپل مرزي تاسو څنګه کوی هغه شانتي کوی ځان ریفریش کړئ هغه څه ټیک شو ښه دلته کې براشو ځکه کې موږ څور کو دلم ما بیک ګراوند کلر ورکو هایټ مو ورکو ویټ مو ورکو دلته کې اوس ویم چې ماته بارډر پکار دی خو صرف او صرف ټاپ سایډ ته پکار دی نو زه په ټاپ ته سمره ورکم ماته پکار دی 4 پکسل چې ښکاري تاسو ته ښه او کلر به تاسو که چینج کوئ نو هم چینج کولی شئ او سوري دې له موږ الریډي ورکړل نو مطلب د دې ختم شو ښه دلته کې به دا بیک ګراوند بارډر دا به تل سبق ولته کې ګورئ تاسو چلو شو یار بارډر ټاپ ښه چونکې ورکړل شوی دی خو سالډ نه دی نو نه ښکاري مونږ ته ټیک شو څه به ورکړم سالډ سیو به کړم اوس به ریفریش کړم ګورئ ورته په ټاپ باندې بارډر راغی ټیک شو که تاسو وایئ چې ماته صرف لیفټ ته پکار دی نو څه به ورکړو بارډر او لیفټ څومره پکار دی 4 پکسل پکار دی داسې کنټرول اس کوئ راشئ ریفریش کوئ نو څه به وشي 4 پکسل بارډر به لیفټ سایډ ته څه مسله دی یار
سالډ زموږ نه هېر کېږي دا لازمي دی ښه دا چې نه موږ ته په اډر نه ښکاري ټیک شو نه شو کېږي موږ ته اوس داسې ټیک شو ښه که تاسو وغواړئ چې د لیفټ سایډ چې کوم دا کارنر دی زګین کې دلته کې ماته څه پکار ده ریډیس پکار ده صرف د یو سایډ ته موږ ریډیس هم یو سایډ ته ورکولی شو ګورئ بارډر ریډیس ټیک شو خو کوم سایډ ته لیفټ ته دلته کې به زه ورکړم بارډر ریډیس نو آر به ورکړم کوم سایډ ته پکار دی رایټ ته پکار دی که لیفټ ته پکار دی که سم پکار دی دا ولې ښه چې څه مسله ده نو بارډر بارډر ټاپ بارډر ټاپ دی کنه په ټاپ کې کوم سایډ دی په ټاپ کې بیا لیفټ دی ټیک شو دلته کې به زه ورکړم لیفټ دا بیا راغی کنه بارډر ټاپ لیفټ څه ورکړه ریډیس ورکړه څومره ورکړه نو دې له ورکړه یو 30 پکسل کنټرول اس راشي دا څه کوي ریفریش کوي نو صرف او صرف یو سایډ ته راغی ښایي صرف او صرف د یو سایډ ته راغی که تاسو وایئ چې د نورو ته بارډر نشته نو ځکه رانغی نو بارډر تاسو نورو ته هم خیر دی ورکړئ زه به ورکړم دلته کې بارډر باټم څومره پکار دی باټم څومره ورکړل د 4 پکسل نو دلته به هم 4 پکسل انټر کړم داسې تاسو به اوس ووینئ سالډ زموږ نه کېږي ښه او د رایټ ته به هم داسې وکړو ټیک شو بارډر کوم سایډ ته پکار دی رایټ ته پکار دی څومره 4 پکسل او سالډ کنټرول اس ریفریش وکړو دا څه زموږ سره ټول راغی خو زموږ سره ریډیس چې کوم دی هغه صرف او صرف د لیفټ سایډ ته راغی باټم لیفټ سایډ ته زه یم چې باټم رایټ سایډ ته یوز کوم دې ځای کې دا سیټ چې کوم دی دا ګول شي دا ریډیس دلته کې راشي نو څنګه چل وکړو تاسو وګورئ دلته به زه ورکړم چې بارډر ټیک شو بارډر باټم پکارو کنه بارډر باټم او باټم کې څه پکار دی موږ ته او لري کول ته به داسې ولګو ټیک شو رایټ پکار دی یس څومره ورکو دی لم 4 سوري 30 پکسل ریفریش وکړو تاسو به اوس وګورئ دا سیټ هم داسې ګول شو نو موږ داسې ریډیس مختلف ورکولی شو ښه دا شو زموږ سره ریډیس بل څه پاتې شو بیک ګراوند کلر هم زموږ سره وشو نو ډېر سمپل کار هم نن وکړو او انتهایی لازم هم دی تاسو به اکثر لیدلی چې موږ دا داسې یوز کوو نو نن پورې همدومره کافي دی د چا څه کوېسچن یې بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شي د الله حافظ